السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. ایا شذ په اسلام کې د پښتني حق لري چې پښتنه وکړي؟ ابيت الحال انصاري څخه روایت دی، هغه د خپل انا څخه روایت کی، انا د ام سلیم څخه روایت کی. ام سلیم وای وای زم مجاوره ومه د ام سلمې رضی الله عنها چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبی وه. یو وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک کرا ورلم، بیا مې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته وویل: یا رسول الله، ارأیت اذا رأت المرأة، معلومات راکه که ښځه په خوب کې د خپل خاوند سره جماع وکړي، اتغتسلو، آیا دا ښځه به غسل کوي که بینه کوي؟ ام سلیم پوښتنه کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه چې ښځه په خوب کې د خاوند سره جمع وکړي نو غسل شته که نشته. او مسلمه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم برک بیبي ده، هغه څه ورته وایي: ترې بد یدا کي دا څونه دې سپېره سه، یا ام سلیم ښه دې دې وشرمولې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې دې دا خبره څنګه وکوله؟ ام سلیم څه ورته وایي ام سلمې ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي ده: وان الله لا يستحي من الحق، الله له حق څخه نشر میږي، الله حق بیان کړی دی. موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څخه د هغه څه پوښتنې کوو چې زموږ ورپکې شک وي، دا چې ړانده پاتې وي تر دې دا خیر دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څخه پوښتنه وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک د دې مجلس اوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلې بیبي ته څه وایي؟ ام سلمې رضی الله عنها ته: بل انت تربت يداك، ستا لاسونه دې سپېرې وي. ولې داسې ورته وایي؟ هغې د دین پوښتنه وکوله، په دین کې شرم نشته. ام سلمه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته څه وایي؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي خپل مبارک خاوند ته څه وایي؟ یا رسول الله، وهل للمرأة ماء؟ ماء، آیا ښځو لپاره هم اوبه شته؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څه ورته وایي؟ هن شقائق الرجال، دی هم مثل دی د نارینه او سر، لکه څنګه چې نارینه دی دا ډول ښځینه دي. نو محدثین مبارکان د دې حدیث متعلق فرا وضاحت کوي چې ښځه په اسلام کې خپل حق لري، په آدابو کې، په اخلاقو کې، په مسائلو کې، په احکامو کې. هغه باید دا زده کړي. له بده مرغه زموږ د پښتنو جامعه خو نارینه مو له دینه څخه غافله دي، ښځینه خو هلته پرېږده. بعضې مسائلې موږ بیان کړو، نارینه غوږونه شک شک نیولي چې دا څه وایي، ښځینه خو هلته پرېږده. نو ښځه پوره حق لري په دین کې چې خپل معلومات لاسته راوړي. نو که خاوند علم وي، د خاوند څخه دې پوښتنې وکړي. که خاوند نه وي علم، بیا دې علم ته لاسرسی وکړي، د خپل ژوند دیني مشکلات حل کړي. دا د الله جل جلاله رسول دې ته حق ورکړی دی. او دغه رنګه بعضې پټې پټې پوښتنې به وي، پاکې باید سړی نه وشرمېږي. په دین کې شرم بې شرمی ده. زه نه پوهېږم زموږ په جامعه کې دین ولې دومره خوار دی. خبر ورځې مسله ما بیان کله، د مسلې عنوان دا و چې نارینه د خپلې ښځې تې ښکلوي. پر دې باندې بیا خورا تاوده بحثونه سوي وه چې دا د شهوات او شهوت پرستی خبرې وای کوي. زه نه پوهېږم دین شهوت پرسته دی، په دین کې سوال شهوت پرستی ده. دغه صحابي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پوښتنه وکوله، آیا دا د شهوت پوښتنه وه؟ ما ته یې چا وویل دا خلک اوس ډېر عیاش سوي دي، په دا مسایلو کې هم دا څوک سي دي که چیش دي، خو نوم یې راکات کې دغه پوښتنې ښه خوند ورکوي، دا شهواتي پوښتنې ښه خوند ورکوي. نو مال خلک شهواتي پوښتنې ګوري، نو خو په ګوګل او په یوټیوب کې بیا نور شیان وګوري، بیا زموږ په خبرو باندې ولې خوند اخلي؟ زموږ خبرې د خوند دي، زموږ خبرې هغه د خلکو د فارې او راهنمایي ده. له بده مرغه زموږ په جامعه کې دین خوار دی. تاسو د عربو ښسته وګوري، یو کتاب ما په طالبونو کې رانیول د احکام تجمل النساء، هغه یو ښځې جوړ کړی،
داسې کتاب یې جوړ کړی دی چې زموږ د پښتنو ډېر مینایانو سره راجمه کړي، دغه کتاب نشي جوړولی. هغه یو ښځې جوړ کړی دی، بنت محمود بنت صابر المدني، چې دا کتاب سړی مطالعه کړي بیا به دې ته سره وضاحت که نر وي که ښځې ورته ووسي چې ښځه هم په دین کې څومره حیثیت او څومره قدر لري او څومره پوښتنې کولی شي. نو دغه صحابیي چې پوښتنه وکوله، ول آیا چې یو ښځه ده په خوب کې د خاوند سره جماع وکړي بیا اوبه پر بدن باندې وویني، آیا په دې هم غسل شته؟ ام سلمة رضي الله عنها چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بيبي د هغې خشم و درد ورته وکړي، په قهرجنه لهجه یې ورته وویل، و ښځې دې وشرمولې د رسول الله په مخ کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته کار ما په لره، کار ما په لره. حدیث رقم، حدیث امام احمد په مسند جلد شپږم صفحه 308 کې روایت کړی دی، او دغرنګ احکام النساء د جامع احکام النساء د مصطفی العدوي صفحه 10 کې ډېر پر وضاحت ورکړی دی. نو خور کولی شي چې خپله پوښتنه وکړي، نارینه کولی شي چې خپله پوښتنه وکړي. تر دې چې ړانده یاست خپلې پوښتنې طرحه کړي، خپل د دین ضروریات طرحه کړي او د خپل دین مسائل زده کړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرته.